د خوست پیری ولسوالۍ ته غزیدلی دا سړک چې پخوا یوه برخه پخه شوې وه، اوس تر ډیره خراب شوی او وروسته یې اورښتونه یې ځینې برخې ویجاړې کړي دي. د سپیری اوسیدونکي وایي په تیرو شلو کلونو کې د یادې سیمې بیا رغونې ته پاملرنه نه ده شوې. دوی نه دا غوښتنه لري چې موږ ته دا سړک په اساسي ډول جوړ شي، اوسونه دې دیوالي نه ورته جوړ شي. دا لار هر وخت خلک ډېر د مشکلاتو سره مخامخ دي. دا هیڅ څه وینو څه موجود وي چې دا غزوی لږ پوته دی نه را دا لار بندېږي چې څوک دلته تاګ ور تاګ وکړي. په خوست کې حکومتي انجینران وایي د سپیری ولسوالۍ د سړک سروې شوي او د فنډ پیدا کېدو سره به یې د رغونې کارونه پیل شي. د سړک لس کیلومتره سابقه دولت کې کرزی شوی وو او نور ټول جغلی دی. نو موږ چې کله سروې وکړله د دغې سړکو اشد ضرورت په دې وځای کې موږ ولیدلو چې د سړک مسیر نور د کته کېدو په حالت کې وو. بل لوري ته د ټولګټو چارو ریاست طالب چارواکي وایي له خاره د باندې سړکونو د رغونې او ساتنې مسؤلیت د دوی دی، خو دا مهال د وسایطو او امکاناتو له نشتون سره مخامخ دي. موږ وسایل نه لرو. د خوست ولایت د فایدامي وسایط چې دي هغه په تیر نظام کې سوځېدلې دي، د رژې په نوښتن باندې هغه ټول سوځېدلې دي. نو موږ وسایط نه لرو. موږ بار بار د ولایت نه غوښتنه کړې ده، انشاءالله د هغې سره سره د وزارت نه هم غوښتنه کړې ده. وزارت موږ سره وعده کړې ده انشاءالله وسایط برو کړي او په آینده کې به انشاءالله د ښه خدمت جوګا وګرځو. د سپیری ولسوالۍ خواوشا 50 کیلومتره لري د خوست ښار په سویل ختیځ لوري کې پرته ده چې ډیری خلک د غرونو په نارو او درو کې اوسیږي. د سپیری زیاتره اوسیدونکي د لارو د خرابوالي او اقتصادي ستونزو له کبله ښار ته ډیر تګ او راتګ نشي کولی.